I'm lost. I'm lost. زه ورک شوی یم. کله چې ته یو ځای کې ورک شې نادره کې چې ته ورته وایې I'm lost. یو چاته وایي I'm lost ماته ادرس راکړه. او که چیرته صرف I lost راشي نو ویلی شي ما نه ورک شوی. چې یو شی تا نه ورک شي ته ورته ویلی شي I lost. Take my hand. زما لاس ونیسه. Take my hand. زما لاس ونیسه. او یا هم take په ځای hold my hand. زما لاس ونیسه یا زما لاس کلک کا. hold my hand. زما لاس کلک کا. keep me out of this. ما له دې نه لرې وساته. keep me out of this. ما له دې نه لرې وساته. کله چې ته وایې ما دې خبرو نه لرې وساته یا دې موضوع نه مې لرې وساته ویلی شي keep me out of this. I believe you. زه پر تا باور لرم. I believe you. زه په تا باور لرم یعنی په تا مې اعتبار شته. I will be there. زه به هلته یم. کله چې ته چاته وایې هلته زه درځم یا زر درځم I will be there. زه به هلته یم یعنی په ټایم به هلته یم. I will be there. زه به هماغلته یم. I need one more. زه یو بل ته اړتیا لرم. I need one more. زه یو بل ته اړتیا لرم. یو څیز در سره او ته دویم هم غواړې ورته وایې چې دې بل ته مې هم ضرورت شته. I need one more. یو بل هم راکړه. اکثر موږ یو څیز واخلو موږ ورته یو بل هم راکړه نو ویلی شو I need one more. او یا ویلی شي I need another one. I need another one. زه یو بل ته ضرورت لرم یو بل ته اړتیا لرم نو ته دواړه استعمالولی شي I need one more یا I need another one. Be aware of him. د هغه نه خبر اوسئ. Be aware of him. د هغه نه ځان خبر کړئ یا خبر اوسئ ترې. Be aware of him. د هغه نه خبر اوسئ. I am serious. زه جدي یم. I am serious. زه جدي یم. Open your eyes. خپل سترګې پرانیزه. خپل سترګې خلاصې که. Open your eyes. خپل سترګې پرانیزه. یو ساده جمله ده چې ته چاته وایې سترګې خلاصې که. Open your eyes. او یو بعضې خلک ناخبرې ته ورته وایې Open your eyes. سترګې خلاصې که حقیقت نه ځان خبر که. دا یو قسم خبره هم د نصیحت هم دی. Open your eyes. خواوشا وګوره چې څه کېږي. Open your eyes. سترګې خلاصې که یعنې ځان خبر که. He knows everything. He knows everything. هغه هر څه نه خبر دی. He knows everything. هغه هر څه نه خبر دی. Don't come closer. نږدې مه راځه. Don't come closer. نږدې مه راځه. Take it easy. آرام اوسه. دا د غوسې وخت کې ورته ویل کېږي. Take it easy. آرام اوسه یا آرام شه. یا ستا څوک خبره بده وګڼي تیز شي پې ته ورته Take it easy. په قلاره شه آرام شه. I'm in a bad mood. زه په ښه مزاج کې نه یم. I'm in a bad mood. زه په ښه مزاج کې نه یم. کله چې ستا طبیعت ګډوډ وي ته ورته وایې زما طبیعت ساز نه دی. زما موډ صحیح نه دی. I'm in bad mood. ښه موډ کې نه یم. Give me the bottle. ما ته بوتل راکړه د اوبو بوتل. Give me the bottle. You understand me. آیا زما په خبر پوهیږي. You understand me. زما په خبره باندې پوهیږي. زما په مطلب باندې پوهیږي. It's not up to you. دا تاسو پورې اړه نه لري. It's not up to you. تاسو پورې اړه نه لري یا تا پورې اړه نه لري. بعضې وخت کې یو خبره کې ځان نه څوک مداخلت کوي ته ورته تا پورې اړه نه لري. دا ستا موضوع نه ده. It's not up to you. Stay back. شاته شه. Stay back. شاته شه یا شاته پاتې شه. ملته شاته ایثار شه.
check it yourself. check it yourself خپله یې وګوره. check it yourself خپله یې وګوره. remove the bottle cap. د بوتل سر لرې کړه. یعنی بوتل سر راته خلاص کا. open the bottle یا remove the bottle cap. د بوتل سر لرې کړه یا خلاصی کا. I require it. زما ضرورت دی. I require it. زما ضرورت دی. ضرورت لرم ورته. Sometimes it's very difficult. کله نا کله دا ډیر مشکل وي. Sometimes it's very difficult. کله نا کله مشکل وي. بعضې وخت کې ډیر مشکل وي. ستونزمن وي. I will see you there. هلته به در سره ووینم. I will see you there. هلته به در سره ووینم یا هلته به سره وګورو. Do it yourself. خپله یې وکړه. Do it yourself. خپله یې وکړه. I feel terrible. زه ډیر بد احساس کوم. terrible ورکېږي خراب. I feel terrible. زه ښه احساس نه کوم. خراب احساس کوم. بد احساس کوم. Don't lose your patience. حوصله لاسه مه ورکوه. Don't lose your patience. حوصله له لاسه مه ورکوه. We can do this. موږ دا کولی شو. We can do this. موږ دا کولی شو. Whenever you want. کله چې ته غواړې. Whenever you want. کله چې ته غواړې. ته یو چاته وې چې دا کار به زما کله وکړي. ته به ورته وې whenever you want. کله چې ته غواړې یا کله چې دې زړه وي. It's over. دا ختم شو. It's over. دا ختم شو. over ویل کېږي ختمېدو ته. Don't force me now. اوس مې مه مجبوره کوه. Don't force me now. اوس مې مه مجبوره کوه. Don't get upset. ما خفه کېږه. Don't get upset. ما خفه کېږه. یو سیټ دی چې سړی خفګان کی. یو upset چې کله ته موډ دی خراب وي او طبیعت دی ګډوډ وي هغې ته ویل کېږي upset.